چلوے بخون کے او مہربان دے ددے غنڈی عزت مند مشر د بنو ضلع آرگنائزنگ کمیٹے چیئرمین صاحب پسٹیج ناز زمنگ مشر د بنو فخر د بنو ویاڑ سینیٹر باز محمد خان پسٹیج ناز زمنگ محترم د باباگانو خدمتگار د اغی د قافلے مشر جناب فرید طوفان صاحب ماسر راغلے زما د کمیٹے ممبران گل صاحب خان خٹک صاحب تیمور باز خان ریاض خان پسٹیج ناست راغلے محترم د ڈی آئی خان صدر صاحب د کرک صدر صاحب د لکی مروت صدر صاحب پسٹیج ناست زمنگ د خدای خدمتگار آرگنائزیشن د جنوبی اضلاع سالار صاحب پسٹیج ناست نور زما ډیر درانه خواږه مشران زما تره ایوب کاکا دلته موجود د ضلع د کابینې مرګري د تحصیلونو صدران صاحبان او د هغې د کابینې مرګري ما ته مخامخ ناست درنو پښتنو سپینګیرو مشرانو امزول ورونو د ټولو نه اول خو زه ستاسو د ټولو ډېر مشکور یم چې په دې تاریخي ورځ د سپین تنګي د شهداو په یاد کې تاسو ټول مشران کشران د خپلې خاورې د وقار او د مینې دپاره چې نن په دې پینډال کې د هر ځای نه راغلي یې زه ستاسو شکریه ادا کوم مشکورم یم او ورسره تړلې دا خواستم کوم چې په نارابازو براله د تقریر دا مومنټم بیخي نه خرابوي د پی ایس ایف مرګرو ته ځکه چې وخت ډېر انتهایی کم دی او انتهایی حساس ورځ هم ده او انتهایی حساس وخت هم دی چې زه په یو څو خبرې وکړی شم ګرانو مشرانو ګرانو ورونو د سپین تنګي شهدا 23 اگست سن 1930 یاد دی وی پښتنو ته چې د باچا خان بابا د خدای خدمتګارۍ د تحریک بنیاد په سن 1929 کې کېښودلی شو د دې نه مخکې تحریک اصلاح افاق نه لګیا و خو تاسو سوچ وکئ چې په سن 29 کې د دې تحریک بنیاد کېښودلی شو او په سن 30 کې په اپریل کې انګریزانو د کیسهخانۍ واقعه وکړه په مای کې هم په هغې کال میاشت پس د ټکر واقعه وشوه او په اګست کې د سپین تنګي واقعه وشوه خدای خدمتګارو عقیدې نظریات د خپلې خاورې د ازادۍ هغه مینه دونه اوچته وه چې د تحریک آغاز لا کالم نه ده شوی او د انګریز نه ده برداشت کېده من د خدای خدمتګارو تسلسل د تاریخ په دې تورو ورځو غمجن ضرور یو خو من فخر کوو من د ولی خان بابا پیروکار من ته هغې خپل نیکه دا لار ښوولې ده چې من په خپلو شهیدانو فخر کوو او من نن د هغې مرګ خو مرګ دی په هر چا به راځي خو من په هغې خفه نه من پې خوشحاله یو چې د دې خاورې دپاره داسې خلک وو چې شهادت ته تیار وو خو د خاورې د وکالت نه رسو کېدل بیا په دې ورځ د سپین تنګي شهیدانو ته کو موږ عقیدت پیش کوو نو موږ د قاضي صاحب فضل قادر شهید صاحب نوم نشو هېرولی چې په دې خاوره لکه د هغې نورو خاورو په شان
لکه د ټکر، لکه د کیسه خانه، د عدم تشدد خلق راوته وو او د خپل حق تپوس یې کو. او باید ټول خلکو ته دنیا ته علم دی چې انګریز او د انګریز غلامانو په دغه خلکو ډایرکټ فایرنګ وکړو او د قاضي صاحب په مشرۍ کې دا جلوس و. قاضي صاحب په هغه شمېر شهیدانو کې نو. بیا د تاریخ تور ورځ چې قاضي صاحب ته په مرګ د انګریز غلام عدالتو یا د انګریز عدالت په مرګ یې ورته سزا واوروله او د سزا د لاندې د قاضي صاحب هغه مړ وجود د هغه قبر په جیل کې جوړ کړی شو. او زنده انسان خو لرې خبره ده چې زمونږ د قافلې هغه مشر په مرګ په شهادت په هغه جیل کې قید کو، د هغه قبر په هغه جیل کې جوړ شو. بیا موږ کم سے کم په دې یو خبره د درانی صاحب مشکور یو چې هغه زمونږ هغه شهید په 2006 کې د قید نه آزاد کو او د هغه په نوم باندې نن په دې بنو کې ګراوند جوړ دی او هغه قبر جیل کې نه دی بلکې هغه قبر د خدای د اسمان د لاندې یو آزاد ژوند دی. ګرانو وروڼو، د دغه وخت نه راځئ تر دې وخت پورې کوئی زه را رسوم. پښتون قوم کو د خپل شناخت خبره کوي، پښتون قوم کو د خپل حق خبره کوي، پښتون قوم کو د خپل ازادۍ خبره کوي، پښتون قوم کو د خپل بچی د نوړۍ خبره کوي. نو ما غسانته تر دې وخت پورې تاسو کتل چې دغه واقعونه شروع راځي بابړه نه راځي تر دې وخت پورې دا د موږ ته په بلوچستان کې ښه ذمہوار ترین مرګري دعا په داسې شکل ملاویږي چې زما په خیال مسلمان څه چې د کافرانو په ملک کې هم داسې حالات وي. ګرانو وروڼو، د افغانستان حالات زمونږ مخې ته تیر شو او اوس په جړا یا خندا ځکه نه شو کولی چې کو زمونږ خوښه وه یا نه وه خوښه، هغه وروستو لاړه. اوس دا یو حقیقت دی چې د افغانستان په خاوره یو امتحان دی. موږ به په دې وخت د افغانستان د خاورې دپاره او د افغانستان د پښتنو سره په شمول هغه نور افغانیان کم چې په افغانستان کې اوسي هغوی دپاره لاس په دعا یو چې الله دې د پښتنو په خاوره امن راولي. هغوی دپاره لاس په دعا یو چې الله دې د پښتنو خاوره د ظالم نه وساتي. او په دې موقع هم موږ د باچا خان پیروکار هیڅ قسمه مایوسي نشته او نه بخایو، بلکې موږ دنیا ته دا سوال کوو چې د افغانستان دا مسله دا په دې وخت کې چې کم حالات جوړ دي د دې دپاره مثبت حل راوکاږئ. موږ د چا خلاف نه یو، زه واضح وایم، موږ د یو شکل خلاف نه یو. موږ کو خلاف یو، موږ د تشدد خلاف یو، موږ کو خلاف یو، موږ د جبر خلاف یو، موږ کو خلاف یو، موږ د ظلم خلاف یو. نور کو دا اسلامی امارات
پته نه لګي چې افغانان یې خوښوي او که نه خوښوي، خو زما د عمل کوله خو یې دونه خوښوي چې زه خو لاس په دوا یم چې خدای افغانستان سره سره په دې هم دا اسلامي امارات راولې چې دې ته هم لږه پته ولګي. زه د باچا خان د یو پیروکار او د جانشین په حیث د بنو د خاورې نه خپل د خدای خدمتګار ارګنایزیشن د جنوبي اضلاع سالار صاحب ته دا خواست کوم چې مکمل کوشش او خواري دې وکړي او هغه افغانان کم چې دې وخت کې په خپله خاوره ژوند به نشي تېرولی او هغې به د خپلې خاورې نه روځي په یو شکل او په بل شکل او لکه د پخوا به په دې خاوره پناه دا حکومت خدمت نه کوي. زه تاسو ته دا خواست کوم، اپیل کوم چې راپاسئ د خدای خدمتګارو په شانتې او هغه افغانان کو دلته راځي چې اول ورته په دست اول کې موږ ولاړ یو، تاسو ولاړ یې چې د هغې غم موږ کوو. زموږ نظریه انسانیت سره تړلې ده، زموږ نظریه مظلوم سره تړلې ده، زموږ نظریه خدمت خاص د الله د رضا دپاره ده، زموږ نظریه بلا تفریق رنگ نسل مذهب د هر څه نه بالا دی. زموږ نظریه په وسایلو خپل اختیار، زموږ نظریه د هر انسان بنیادی حقوق او زموږ نظریه د هر انسان د اظهار رائے، زموږ نظریه ژوند دی، زموږ نظریه رڼا ده، زموږ نظریه پرمختګ دی، زموږ نظریه امن دی، زموږ نظریه تعلیم دی، زموږ نظریه صحت دی، زموږ نظریه د خدای هغه کړه وړه کوم چې د رسول الله د غاړې په انسان په مسلمان نه په انسان فرض دی، هغه د باچا خان بابا نظریه د خپلو پیروکارو ته یې ښولې ده. من کو چغې وخو او امن غواړو، زه خپل بچی لم غواړم، زه د افغانستان بچی لم غواړم، زه د هندوستان بچی لم غواړم، زه د کشمیر بچی لم غواړم، زه د فلسطین بچی لم غواړم، زه د امریکې بچی لم غواړم. ما کې به دا منافقت نی چې خپل بچی له به امن غواړم او پردي بچی له به شر غواړم. زه کو جمهوریت غواړم، په خپله خاوره جمهوریت خوښوم، په خپله خاوره د عوامو طاقت خوښوم، نو انشاءالله بیا رانه خفه کېږي. خو ستاسو خو یې د علاقې دي، تاسو خو پوهېږئ که نه. انشاءالله دغسې منافق به نیم چې په خپله خاوره جمهوریت غواړم، د افغانستان په خاوره به هم جمهوریت غواړم، د کشمیر په خاوره به هم جمهوریت غواړم، د هندوستان په خاوره به هم جمهوریت غواړم، د فلسطین په خاوره به هم جمهوریت غواړم. تمام دنیا کې چې کم ملک دی په هر ملک کې جمهوریت غواړم، د عوامو طاقت غواړم، د ټوپک نه د تورې نه او د دهشت نه خلاف موږ به د عدم تشدد خلک ولاړ یو. دغه لار نه زموږ خوښه ده او نه م چېرته نیولې ده. دا به بیا له خبره یي چې دلته د کرسو دپاره مې په ځان سار غرمه ماښام یو کړی، الله پکې ټوکوم، رسول پکې ټوکوم، مذهب پکې ټوکوم، جماعت پکې ټوکوم، مدرسه پکې ټوکوم، مذهب پکې ټوکوم، خو چې زه به څنګه هلته ورسم؟ نو چې صاحبه د ځان د اسلام آباد د رسولو دپاره دا هر څه کې جمهوریت غواړې، بیا ایمان تیر کا، د نورو پښتنو بچو دپاره هم همدغه لارو غواړه. او که نه د دې دا خیالي چې دا څه شوي ټیک شوي دي، زه ورته نن په ډاګه بیا ویم، بیا جاړی ما تاسو سره چې بیا پاکستان کې څه شوي دي ټیک شوي دي، همدغه پکار دی چې تاسو سره وشي. موږ کو د خپل بچي د خپلې نوړۍ اواز کوو، په خپلو وسایلو د خپل اختیار اواز کوو، نو دغه اواز زموږ د کشمیر دپاره هم دی، دغه اواز زموږ د هندوستان دپاره هم دی، دغه اواز زموږ
د دنیا د هر ګوټ دپاره دی. نن یو وارې بیا زه دا واضحه کوم، تاسو ولیدل لکه دا ناس دا پښتانه نه دي، پښتانه دي که نه؟ زما نیکه قر نیکه وطن چاچا پیژنې؟ د کرکو وطن چاچا پیژنې؟ زما قر نیکه هغه عزت ورکړی دی. زه به ګلوکار لم عزت ورکوم، زه به فنکار لم عزت ورکوم، زه به باجې والم عزت ورکوم، زه به ډولکي والا لم عزت ورکوم. زما فن ما درته اول خواست کړو، جوش کې به نه راځئ، جوش کې به نه راځئ، جوش کې به نه راځئ. زه به د دیم قدر کوم، زه به د کولالم قدر کوم، زه به د ګډبم قدر کوم، زه به د هر غریب قدر کوم. د دې قام چې کم خدمتګار دي لکه دا خلک، زه به قدر کوم. زما ملګري به قدر کوي. او لارې م د هغې خلکو نه خطا کړي دي چا چې شپږ شلې ورځې خپلې زنانه په ډي چوک کې ګډولې، هغې راځي نن موږ ته تبلیغ کوي. ملا خو زما د ثقافت اول نه دشمن دی. زه به انشاءالله خپل ثقافت د هر مخ، عجیبه خلک دی. د غني خان بابا خبره وي پښتون فن خوښوي خو فنکار نه خوښوي. د شپې به خوب نه ورځي چې ګانې نه اورېدلې، چې محبوبات یې خفه شي مور او پلار پې ښه نه لګي او دغه ګانو ته به ناستې دی چې څونه لوی چڼې مي په دغې ګانو په جړا هم کوي، خندا به هم کوي او هره خاده کې. ولې تاسو ووایې دا زما خبره نه ده، دا زما د رسول د حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و آله وسلم خبره ده. د هغه په وخت کې چې تنبلو نو بالکل اجازتو چې په خاده کې تاسو دمبل غږولی شئ. نو زه عجیبه ملیان دي، خدای مني رسول مني، خو نه د خدای مني او نه د رسول مني. او پښتنو دا یاد ساته چې دا لوز موږ سره رسول کړی دی. دوکه کېږئ پې ما، دا لوز موږ سره رسول کړی دی چې اول به او یا زره خلک دا جهنم ته ځي، بیا به نورې خبرې کېږي. په دې به بلکل نه بېلارې کېږو. وخت ختمېدو والا دی. ستاسو مشکور یم، خبرې ډېرې دي. ستاسو د ټولو مشکور یم چې ما ته دونه کېناستې، دونه وخت هم ماله راکه، زما یو څو خبرې م واورېدې. اجازت به درنالم که ستاسو اجازت وي او وخت دونه راکولی شئ نو یو شعر به ویم، یو نظم به ویم. بلکې هغې نه مخکې زه مشکور یم د باز محمد خان، د فرید طوفان صاحب، زمنګ د مشرې زمنګ د مور په ځای د سردالدین خان خدای بخلي کور والا، یاسمین ضیا بیبي، موجود زما ټول مشران، د صوبایي کابینې ملګري، د ضلعو صدران صاحبان، د ضلعې د کابینې ملګري، د تحصیلونو صدران صاحبان، د هغې د کابینو ملګري، موجود دلته د پی ایس ایف ملګري، دلته موجود ټول مشران راغلي د هر ګوټ نه، سالاران صاحبان، ملګري استادان، ملګري وکیلان، د میډیا ملګري او لاسونه به پړقوي ټول ښه په جوش. دې پولیس والاو له دې پولیس والاو له به لاسونه پړقوي ښه په جوش. زمنګ د قام په دفاع چې څوک عربونه او کربونه علي چې وخت راغلی دی هغې دفاع نه ده کړې. دا خلک دي چې په خپل د ځانونو نظرانه یې کړې ده خو د قام دفاع یې کړې ده. زه سلام پیش کوم دې پولیس والاو خپلو ملګرو ورونو ته. د دې په برکت زموږ جرګې پرم نه کېږي. مشکور یم د ټولو
د دې موقع په مناسبت د ظلم او د وحشت د سپین تنګي په نظر کې د محرم په دې میاشت کې د غنی خان بابا د کلام صحیح سبا درته ویم وی د ادم نوسان وسو کې نه باچا شته نه غلام خپله خېټه سړی سپی کړي سړیتوب یې کړي برباد بل په مکر په فریب په دوکا په چلولونو نیم لومبړ نیم ازمرې وي په خپل علم کې استاد رحم رک شي ظلم ډیر شي سړیتوب د سړو هیر شي یو سور اور ترې نه چاپیر شي هر څوک خپل عذاب کې گیر شي قانون مړ شي زور نادر شي نر تالا ګیدړ دلیر شي بے غیرته عزتمند شي سپی غړمبیږي ببر شیر شي زر شي زور د هر چا خان شي خوار غریب په ژوند ستومان شي بد خنزیر د هر چا پلار شي که خنزیر سره ډیر مال شي وزیر غل امیر ډاکو شي ایماندار په سیند لاوشي روغ بمري یا بغل کیږي چې ټول غلط نه چاپیر شي ټول وطن یو تور زنګل شي یو د بل په غوښو پای زناور ترې امان غواړي چې انسان په کومه تیر شي علم چال شي مذهب دام شي رنگ حلالو کې حرام شي هر سبا لکه ماښام شي ژوند په تور افت کې گیر شي دغه وخت کې د خدای رحم او رحمت په جوش کې راشي چرته غلې د چاکور کې یو حسین پکې پیدا شي چرته غلې د چاکور کې یو حسین پکې پیدا شي ډیره مهرباني والسلام